ټولو کتونکو السلام علیکم. زموږ په دې ګلابي مشاعره کې چې کوم ډنګر چاغ شاعران برخه لري د دغه شاعرانو پیژندګلوي درسره کومه. ښاغلی میرجتون لالا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. راځه میرجتون لالا راځه. لونګین فنګی. ورسره بوغاکا. السلام وعلیکم علیکم. السلام. وچ لرګی. دل کباب. ښه راغلاست. د نیستۍ جارو. او په زړه ویشتلی. جاولان ماما. او یو څه بې سطحه راغلي شاعران. راځئ کښېنئ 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 کښېنئ. اوس د مشاعرې آغاز کوو. کښېنئ کښېنئ کښېنئ. مشاعره شروع کوو. کښېنئ. مشاعره شروع کوو. واوا ایله ده خو بې نمبري بنده ده. حمد سید. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. کریا بانګو دا د کوم خوا او دا د وړو تیلی چیرې څښلی؟ نو چش راوړم خو د وړو دپاره مې نفس وختئ. ومه دا مشاعره شروع ده. نامتو شاعران راغلي دي. یو غزل مزل به دې راوړله. څه د وړو تیلی راخستې د ځغلی چې خبره د وړو سوه هی څه کوي شکونه د غوږو سوه د ویښتانو د ختو سوه د سر د برېښېدو سوه د پزې اوږدېدو سوه د خېټو جنګېدو سوه په ترپکو او ګامو سوه ترپکو او ګامو سوه د خېټو جنګېدو سوه په ترپکو او ګامو بس زموږ نمبر دی زموږ نمبر دی. لږې راوتې د نور لمبر دی. د اوبو تر مخ کپۍ مه کاږه. خپل د وار انتظار وکړه. نور نامتو شاعران ناست دي. خپل یې زما وروره نمبر دې په جیب کې واچوه. هېڅ نمبر منبر نشته. بل شعر درلی زما شکېدلي بټنان زما سپکه د سرګردان خړمق لکه پیریان مخلوق ډېر لکه مچان بدحالو پر دکان پر لور یې کړه سکان څه ووایې سکان یې پر لور کړو خالتنه یې کریاب وچ کلک لکه رباب خالتنه یې کریاب وچ کلک لکه رباب لکه چرګ چې سي څخه په وړو پسې بیا تاب د نیستۍ کوم جلاب اوس چیرې دی تالاب چې وګټم ثواب درته وبوم رباب مالک یم د سرخاب زه یم د نواب مالک یم د سرخاب زه یم د نواب راکړئ زما حساب کنې خوښ به والله څه ووایه دا څه رقم ګراني سوه وړه او که غوړي سوه اوس پاته پیرني سوه میکپ او که سرخي سوه وچه غاړه ډوکالي سوه باد مې وړي وچ مې لنګي سوه زبردست شعر دی. باد مې وړه وچ مې لنګي باد مې وړي وچ مې لنګي سوه ګرانۍ سزلی یم بېحاله شکېدلی سر راله متاله نور مه کوه جنجاله ککرۍ مې بې کماله وړه راکوه ماله د داله یم بېزاره د داله یم بېزاره د داله یم بېزاره د داله یم بېزاره زما نظم واوره ګرانه
وړو کړمه سرګردانه نه چیسته نه چیدانه زه چاودلې وچ شونډانه په نس پسې اریانه راته غوږ شه سور خصمانه چاته وایه چارموشکۍ تا خوړلې دې وشکۍ داسې جوړه شوه میاشګۍ اوس د ګزاره د پاګۍ دا غل دی د بل شعرونه غلا کوي کښېنه غله د بل شعرونه غلا کوي څوک غل دی چاته وایه غل ودرېږېږه د دوی د غوړن مخ لکه په مبلیل چې دې مینځلی وي ښه دی غل دی ودرېږېږه د دی رنګ لکه د خوشکاویې چغال چاته وایه د خوشکاویې چغال وی دا خو جګړه سوه وړه د راخه د هغه دې موقع ده وله چې کور ته وړم ولا کوو کریابه وړه یې یوړه کریابه